د پېښور قانون پوهان فکر کوي د پاکستان حکومت د ملک نه غیر قانوني اوسیدونکو غیر ملکیانو اوباسلو پالیسۍ نه تر ټولو زیات په افغانان متاثر کیږي چې خپل حیوانات کې د ژوند خطر له وجې پاکستان کې په پناه اغستو مجبور شوي. قانون پوهان رحیم شاه افریدی افسوس کوي پاکستان کې افغانانو ته هر قسمه تکلیفونه وخت په وخت ورکړی شوي او دا وروستۍ پالیسی هم دغه قسمه پالیسی ده. دا به صرف نفرت پیدا کوي. زمونږ یو روایت دی، یوم قوم دی، یوم ژبه ده، یوم مذهب دی، یوم کلچر دی. څلوېښت پنځوس کاله وشو دلته اوسېږي، که دا نور هم پنځوس کاله اوسېږي موږ ته هېڅ تکلیف ترنه نشته دی. او تاسو وګورئ په دنیا کې چې چېرته هم څوک پنځه کاله په یو ملک کې تیر کړي، بیا هغه دغه ملک سیټیزن وي. دی چې دا څومره دغه کوي، دا غیر قانوني اقدامات کوي، دی د یو این او د چارټر مخالفت کوي، د هیومن رایټس د قوانینو هم دی مخالفت کوي، د اسلامي قوانینو هم مخالفت کوي، د اسلامي ورورولۍ مخالفت کوي. قانون پوهان وایي پکار ده چې د ژوند خطر سره مخ افغانانو ته قانوني مدد ورکړی شي، د هغوی په زوره خپل ملک ته لیږلو د دغه خلکو ژوند خطر کې اچولی شي. د افغان کډوالو په اړه د یو این ډیکلریشن د لاندې د افغانستان او د پاکستان حکومتونو او یو این ایچ سی آر ته په ګډه او مشورې سره دغه قسمه فیصلې کول پکار وي. سنګل هینډډ ګورنمنټ آف پاکستان دا ریپیوټیشن غیر قانوني بلا جواز او غیر اخلاقي هم دی. هغه خلک راغلي هغې دلته خطره ده، د ژوند هم د مالي هم. نو پکار دا و چې څنګه انسان هغې ته هغه ټوپنې ورکړي دي، دا شانتې هغې ته موقع ورکړي چې پاکستان کې بهتر ریفیوجي پاتې شي. خو څه خلک فکر کوي نن پاکستان حکومت د افغانانو سره کم سلوک کوي، دغه یو غیر انساني سلوک دی. نو دا بیا چې داسې وخت په موږ باندې پاکستان باندې راشي، نو دا ټریټ او دغه به موږ سره دا سلوک په موږ سره په نور ملکونو کې خلک کوي، چې ځکه چې غیر طریقه کار باندې دی خپل خار چې کوم غیر طریقه کار باندې راغلي دا یو خپل په کار دي. خو چې چا سره پاسپورټ دی، چا سره تذکیری دي، نو چا دلته کې بزنس دی، نو حکومت له یو داسې دغه په کار دی چې افغان کمیشنر سره ملو شي او دی له هغه لیګل طریقې باندې دی دلته کې پاتې کیږي. د نړیوالې ادارې تر مخه پاکستان کې دیارلس لکه یا یو اشاریه درې میلیون افغان د کډوالو په حیثیت رجسټرډ دي او څه اته لکه او اتیا زره افغانان قانوني دستاویزات لري چې پاکستان کې پاتې شي. خو څه هم قانوني دستاویزات نه لرونکو افغانانو او د نور غیر ملکیانو خپل ملکونو ته لیږلو عمل به د یکم نومبر نه پیل کیږي. کیمرامین هاشم علی سره سعدیه قاسم شاه، وی او ای ڈیوا، پېښور.